number 3 دی چې solve each of the following equations by quadratic formula. یعنی question number 3 کې به چې کوم دا موږ quadratic equation solve کوو په quadratic formula باندې. quadratic formula موږ سره given دا چې x is equal to minus b plus minus under root b square minus 4ac divided by 2a. موږ اولنې پارت راکړی دی quadratic equation نه چې دا تاسو په quadratic formula سره کې نو x square minus 8x plus 15 is equal to 0. دا اوس موږ په quadratic formula باندې سالو کوو. اول ما چې کوم دا تاسو دا equation standard form سره کمپیر کې یعنی x square minus 8x plus 15 is equal to 0. دا به تاسو standard form سره کمپیر کې کوم چې موږ سره د ax square plus bx plus c is equal to 0. چې کله دا موږ د quadratic equation standard form سره کمپیر کوو نو د دې نه به موږ د coefficient value وباسو یعنی د a b او c values به راوباسو. هغه values به موږ quadratic formula کې put کوو د x values به راوباسو. نو دلته چې دا موږ کمپیر کوو x square او x square یعنی د a value موږ سره چې کوم دا او 1 رااله د b value چې کوم دا هغه موږ سره دلته -8 تا او د c value چې کوم دا هغه 15 ده. دغه values به کوم دا تاسو پاسه quadratic formula کې put کې او د x value ورو نو quadratic formula موږ سره دا چې minus b نو د b په ځای چې کوم value هغه -8 تا نو دا به تاسو سره شي -8 plus minus دلته کې به کوم دا b square نو -8 square minus 4 into د a چې کوم value دا هغه موږ سره 1 تا او د c value چې کوم دا هغه 15 ده divided by 2 into a the a value چې کوم دا 1 ده. نو دا به تاسو سال کې او د x value چې کوم دا x is equal to minus into minus دا به پلس شي یعنی دلته کې به 8 راشي بیا پلس ماینس دا د فارمولا پلس ماینس دلته کې به کوم دا د 8 square واخلئ نو د 8 square چې کوم دا هغه هم سره برابر وي د 64 او minus 4 لږه چې کوم دا په 15 کې ځای ورکړم هغه 60 راځي divided by 2 x is equal to 8 plus minus دلته کې چې کوم دا تاسو 64 د 60 درکې 4 راځي divided by 2 x is equal to 8 plus minus چې کله square root نه موږ 4 وباسو 4 square root چې کوم دا راځي سره برابر وي د 2 یعنی دلته کې 2 راشي divided by 2 نو یو دی چې کوم دا تاسو د x value واخلئ 8 plus 2 divided by 2 او بل به د x value واخلئ 8 minus 2 divided by 2 دلته کې تاسو د x value چې کوم دا 10 by 2 is equal to the x value بدلته کې 6 by 2 راشي یعنی x په تاسو راشي 5 او دلته کې د x value چې کوم دا 3 راشي. د دې equation کې چې کوم دا موږ سره د x value 5 او 3 راځي یعنی دا د دې چې کوم دا solution 6 راځي. second part دی چې x square minus 2x minus 4 is equal to 0. x square minus 2x minus 4 is equal to 0. دا تاسو standard form سره compare کې standard form کوم دا دی x square plus bx plus c is equal to 0. یعنی دلته تاسو وګورئ نو د a value چې کوم دا هغه دلته دا 1 د b value چې کوم دا هغه دا -2 د b value -2 ده او د c value چې کوم دا هغه -4 ده. دا values به تاسو د quadratic formula کې put کې هغه فارمولا موږ سره دا چې x is equal to minus b چې کوم دا د b value سره -2 ده plus minus root b square b چې کوم دا -2 ده نو -2 square minus 4 into the a value چې کوم دا 1 ده او د c value چې کوم دا -4 ده او divided by 2 into the a value چې کوم دا 1 ده. دا به شي موږ سره چې x is equal to minus او minus multiply شي نو پلس بشي نو دا به 2 راشي او پلس minus into root دا به تاسو سره -2 square چې کوم دا 4 برابر وي او -4 لا او -4 کې ضرب ورکړئ نو د دې نه به پلس 16 راشي divided by 2 نو x is equal to 2 plus minus دلته کې وجه کوم تاسو سره 1 راشي divided by 2
یا x is equal to 2 plus minus 20 چې کوم دا موږ لیکلی شو داسې چې 4 multiply 5 divided by 2 نو دا سکویر روټ چې کوم دا به تاسو 2 plus minus سکویر روټ به تاسو په 4 هم واخلئ او دلته به دا سکویر روټ چې کوم دا په 5 هم واخلئ دا سکویر روټ یو د ریډیکل ساين یو پراپرټي ده چې کله د هغې کې دوه نمبر درنه ملټیپلیکیشن کوي نو تاسو په هر یو نمبر باندې ځان راغستلی شئ نو 2 plus minus دا چې کله د سکویر روټ نه ووځي دې نه به 2 راشي او 5 د سکویر روټ نه نه وځي نو دا موږ سره انډر روټ 5 راشي او 2 یعنی 2 به تاسو د دې نه کامن کړئ نو دلته کې به دننه پاتې شي د دې نه 2 لړه نو 1 پاتې شو پلس ماینس او 2 لړه دلته کې انډر روټ 5 پاتې شو او دا چې کوم دا تاسو به په 2 ډیوایډ کړئ دا 2 په خپل ځای راغلی 2 سره ختم شو یعنی د x ویلیو چې کوم دا هغه تاسو راغلی 1 پلس ماینس روټ اف 5 یعنی د x ویلیو بشي چې 1 پلس انډر روټ 5 او بل به تاسو سره د x ویلیو راشي 1 ماینس انډر روټ 5 یعنی سولوشن سیټ چې کوم دا هغه راشي موږ سره 1 پلس انډر روټ 5 او بل به 1 ماینس انډر روټ 5 بس یې پارت 3 دی چې 4x سکویر پلس 3x از ایکوال ټو 0 نو اول به چې کوم دا تاسو دا سټینډرډ فارم سره کمپیر کې ax سکویر پلس bx پلس c از ایکوال ټو 0 دلته کې چې موږ وګورو نو د a ویلیو دی کې 4 ده یعنی د a ویلیو چې کوم دا هغه موږ سره شي 4 د b ویلیو دلته کې 3 ده او که د سی ویلیو موږ وګورو نو د سی ویلیو دلته نشته د دې مطلب دا چې د سی ویلیو چې کوم ده هغه 0 ده دا ویلیوز به تاسو په کوادریټک فارموله کې پټ کړئ کوم چې موږ سره بار ګمن ده نو x په شي تاسو سره ماینس b یعنی ماینس په خپل ځای د b ویلیو چې کوم ده هغه 3 ده پلس ماینس دلته کې به دا شي 3 سکویر یعنی b سکویر ماینس 4ac نو ماینس 4 د a ویلیو چې کوم ده 4 ده او د c ویلیو چې کوم ده 0 ده divided by 2 into a ویلیو چې کوم ده 4 ده نو دا تاسو راشي چې x is equal to minus 3 plus minus دلته کې به چې کوم ده 3 سکویر چې کوم ده به 9 برابر راشي او minus 4 لږ په 0 کې ضرب ورکړي نو دا ټول ټرم تاسو 0 شي divided by 8 یا x is equal to minus 3 plus minus دا به تاسو 9 راشي divided by 8 x is equal to minus 3 plus minus چې کله سکویر روټ نه موږ 9 وباسو نو د دې نه 3 ویلیو راځي divided by 8 دا موږ لیکلی شو راسي چې x لپاره موږ دوه ویلیوز واخلو یو به minus 3 plus 3 divided by 8 راشي بل به x is equal to minus 3 minus 3 divided by 8 یا x is equal to minus 3 plus 3 نه به 0 راشي او بل چې کوم دا بشي minus 3 minus 3 نو minus 6 divided by 8 یا دا چې موږ سمپلیفای کوو نو 3 2s are 6 او دلته کې به 3 راشي او دلته کې به 4 راشي یعنی minus 3 by 4 راشي نو سولوشن سیټ چې کوم دا هغه موږ سره رالو minus 3 by 4 and 0 Question number 3 के part 4 दे 3x into x minus 2 plus 1 is equal to 0 اول به د دې نه موږ کوادریټک ایکویشن جوړو چې کوادریټک ایکویشن جوړو دا 3x په موږ دې ټرم سره ملټیپلای کو یعنی 3x چې کوم دا به x سره ملټیپلای کې بیا minus 3x چې کوم دا به تاسو ملټیپلای کې 2 سره plus 1 is equal to 0 نو دا به تاسو سره شي چې 3x x سره ملټیپلای شي نو دا به شي 3x سکویر او 3 چې 2 سره ملټیپلای شي نو minus 6x plus 1 is equal to 0 اوس په دا چې کوم دا د کوادریټک ایکویشن جوړ شو دا به تاسو سټینډرډ فارم سره کمپیر کې کوم چې موږ سره د ax سکویر پلس bx پلس c is equal to 0 په دې کې د a ویلیو چې کوم دا هغه 3 ده a is equal to 3 د b ویلیو minus 6 ده b is equal to minus 6 او د c ویلیو چې کوم دا هغه 1 ده دا ویلیوز به تاسو په کوادریټک فارموله کې پټ کړئ کوم چې موږ سره دا فارموله ده x is equal to minus b نو د b ویلیو چې کوم نه minus 6 ته نو minus ته فارموله ده او د b ویلیو خپل minus 6 ته بیا ورپسې چې کوم دا plus minus root of b square minus 6 square
minus 4ac نو د a value چې کوم دا هغه د 3 دا او د c value چې کوم دا هغه 1 دا divided by 2a نو د a value 3 دا अब تاسو simplify کې چې x is equal to minus into minus نو دا 6 شي plus minus دلته کې به کوم دا 6x دا 36 minus 4 3s are 12 divided by 6 या x is equal to 6 plus minus अब شي 36 نه چې کله موږ 12 کوو نو د دې نه راځي 24 divided by 6 بشي یا دا چې کوم دا موږ لیکلی شو x is equal to 6 plus minus دلته کې موږ لیکلی شو چې 6 multiply 4 divided by 6 या دا موږ لیکلی شو 6 plus minus under root 6 او dot under root 4 divided by 6 now x is equal to 6 دا under root 4 چې دا کله دا under square root نه وځي نو دا راځي موږ سره 2 او under root 6 چې کوم دا خپل ځای راغی divided by 6 یعنی یو پیر موږ دا واستې شو د x value 6 plus 2 under root 6 divided by 6 بل پیر موږ واستې شو x is equal to 6 minus 2 under root 6 divided by 6 now number 2 common ke then take vashi 2 into 3 plus under root 6 divided by 6 now then take vashi x is equal to 2 common shino 3 minus 2 under root 6 divided by 6 take hum sada value rala che x is equal to 2 into 3 plus under root 6 divided by 6 यो value इधर आ रहा बल्कि x value आ रहा 2 into 3 minus root of x divided by 6 उस पदार्थ उधर सारा खत्म शिन 3 रहा है यानी x is equal to 3 plus under root 6 divided by 3 और देते कि जिकम रहा x value बराशी 3 minus root of 6 divided by 3 याद हम लिखली शो कि x is equal to 3 over 3 plus under root 6 over 3 और दा हम लिखली शो कि x is equal to 3 by 3 minus root of 6 divided by 3 3 से खत्म शो x is equal to 1 plus root of 6 divided by 3 राजी और the x value जिकंदा और का सरशी 1 minus root of 6 divided by 3 यानी ताऊ सब solution sets जिकंदा हमारा ले 1 solution set ताऊ सरालो च 1 plus root of 6 divided by 3 और बिल 1 minus root of 6 divided by 3 और 5 थे च 6x square minus 17x plus 12 is equal to 0 دا اوس موږ په کوادریټک فارمولا باندې سال کوو نو اول به دا تاسو چې کوم دا سټانډرډ فارم اول به چې کوم دا تاسو سټانډرډ فارم سره کمپیر کړئ سټانډرډ فارم سره دی چې x square plus bx plus c is equal to 0 پدې کې د a value چې کوم دا 6 تا a is equal to 6 د b value minus 17 دا او د c value چې کوم دا 12 دا نو تاسو په کوادریټک فارمولا چې کوم دا پدې کې وو ویلیوز پټ کې یعنی x is equal to minus دلته کې b دا د b value minus 17 دا plus minus دا چې کوم دا b square یعنی minus 17 whole square minus 4ac a ټرم چې کوم دا 6 دی او c ټرم چې کوم دا 12 دی divided by 2 into a यानी 2 multiply 6 दलते के बता राशि कि x is equal to दा वो plus 17 शी minus minus पर plus शी plus minus दलते के बच्चे कम दा the 17 square ची कम दा 17 square हम सब बराबर में the 289 ताकि बोली के जी 289 minus 4 over 6 के जरा वर्क है 24 राज और 24 लजी करा 12 के जरा वर्क है 12 multiply 24 and then 288 राज इन 288 राज and then the राशि 288 divided by 2 6 are 12
نو دا موږ سره راځي چې x is equal to 17 plus minus او دلته کې به ویلیو 289 چې 288 لرکې نو 1 راځي او دلته کې 12 راغی یعنی تاسو سره به ویلیو راشي چې 17 plus minus into 1 راغی divided by 12 یو پرې به د x ویلیو چې کوم دا پلس والی 17 plus 1 divided by 12 بلې پرې به د x ویلیو چې کوم دا نیګیټیو والی 17 minus 1 divided by 12 now x is equal to 17 plus 1 18 راځي divided by 12 او د کشان د x is equal to 17 minus 1 چې کوم دا 16 divided by 12 دا به چې کوم دا تاسو ډیوایډ کې په 3 باندې دا راشي 6 3s are 18 او دا به چې کوم دا 4 3s are تاسو په 2 باندې ډیوایډ کې دا راشي 9 2s are 18 او دا به چې کوم دا 6 2s are 12 راځي بیا په 3 کېږي نو 3 3s are 9 3 2s are 6 یعنی 3 by 2 راغی دلته کې به چې کوم دا د x ویلیو دا په 4 باندې ډیوایډ کې نو 4 3s are 4 4s are 16 او 4 3s are 12 and the x value به راشي 4 over 3 د دې سولوشن سیټ سره راغله 3 by 2 4 over 3